د ننګرهار په 1920 کې کرل شوی ممپلی حاصل ته رسیدلی چې د تیر کال په پرتله یې په حاصلاتو کې د پاموړ زیاتواله راغلی، خو کاروباریان یې د بازار له نشتوالي شکایت کوي. کاروباریان وایي د کاري وسایلو، سړو خونو او مناسب ځای نشتوالی د کرایو او ټیکسونو لوړوالی هغه څه دي چې د دغه کاروبار مخه یې ډب کړي او له کاروباره زړه توري شوي دي. ډېرې کراګانې د دې ځایونو کراګانې چې یو ځای یو شارک جوړ شي ټول ور انتقال شي که په خوشحالۍ باندې او که یو پاک او منظمه هوا یې په هر شی پکې برابر وي نو دا به ډېر ښه راشي. د دې دپاره سړې خونو ته ډېر زیات ضرورت دی. سړې خونې ورته جوړ شي باید موږ ته ځایونه پراخه ښه ځایونه راکړلی شي او موږ ته ماشینونه موږ ته په کار دي صفایي ماشینونه موږ ته بیا به انشاءالله کار به هم ښه شي او مخکې به هم لاړ شي. اما د خلکو ته د کار زمینه برابره شي هم زموږ کارونه ښه شي. دوی همدارا زیاتوي کا کروندګرو سره په دې برخه کې په عصري کرنه او د کیمیاوي سرو پر وخت ویش کولای شي چې د نړیوال مارکیټ د غوښتنې پر اساس ممپلی تولید کړي. دې ته ماشینونه په کار دي، باید دهقانانو سره کومک وشي د دې دپاره تریشل د غریبانان یې ورسره وباسي په کټ یې وایي په کټ باید ونه وال شي. پنجاب ته موږ پنجاب نه مالونه راوړو، پاکستان نه او هندوستان نه مالونه راوړو، هغوی په تریشل باندې وباسي ډېر ښه پاک راځي. په افغانستان کې دغه شیونه لا تر اوسه رواج شوي هم نه دي او نشته. نو زموږ د حاکم حکومت نه غوښتنه هم همدا ده او هیله هم همدا ده چې باید د دهقانانو سره په دې دغه کې ډېره مرسته وشي، چار څومره وشي دا به کم وي. په جلال آباد ښار کې دا مهال شاوخوا 50 د ممپلیو پخولو په کارخونو کې سلګونه کسان په کار بوخت دي. دوی خوښ دي چې په کور دننه ورته د کار زمینه برابره شوي او غوښتنه کوي چې نور پانګوال دې هم په هیواد کې دننه پانګونه وکړي تر څو ګڼو کسانو ته د کار زمینه برابره شي. دې پرو کارخانه کې کار کوم تقریبا 3 کاله کېږي چې کار کوم. شکر یم وړې رسې کې لار رسې او خوشاله کار کوم. دې نړیوالو او دې وطندارانو مو فایل دالی چې د دې برخې کې نور حال لازلی وږي چې مثال دا کاروبار نور پیاوړی شي. زمونږ دغه وطنداران یا ځوانان نور ممکن ده چې یو څوک لاره کې مړ شي، څوک بل ځای ته لاړ شي، هغې نه منې شي او د خپل هېواد کې مثال یو کار زمینه ورته برابره شي. ننګرهار کې د طالبانو په کرنې ریاست کې سرچینې وایي چې سږ کال په دغه ولایت کې په 1920 کې په 620 هکټاره ځمکه ممپلی کرل شوي چې شاوخوا 1400 میټریک ټنه حاصل ترې ترلاسه شوی او د تیر کال په پرتله پکې 3 برابره زیاتوالی راغلی.